پاکستان له چین غوښتي چې پر افغان طالبانو فشار راوړي چې د ټي ټي پی د بریدونو مخه ونیسي. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشئ. په پاکستان کې ځینو سرچینو رسنیو ته وویل چې اسلام آباد له بیجنګ غوښتي چې له افغان طالبانو وغواړي چې له خپلې خاورې د ټي ټي پی وسلوال په پاکستان کې له بریدونو راوګرځوي. دغه سرچینې دا هم وویل چې دغه خبره هغه مهال د بیجنګ او اسلام آباد ترمنځ راپورته شوې چې د پاکستان د بهرنیو چارو وزیر اسحاق ډار د مې په 15مه چین ته سفر کړی او د هغه هیواد له مشرانو سره یې دغه مسله شریکه کړې وه. دغه سرچینې دا هم وویل چې چینایي ډیپلوماتان د بدیلو لارو په لټه کې دي چې پر مټې وتوانېږي د افغانستان د اسلامي امارت حکومت قانع کړي چې په زرګونه پاکستاني طالب وسلوال چې نن سبا په هغه هیواد کې پټنځایونه لري پاکستان کې له بریدونو راوګرځوي. چین چې له کلونو راهیسې غواړي د سیمې په هیوادونو کې پراخه پانګونه وکړي، خو د هغوی پر کارکوونکو وسلوال بریدونه هغوی د پانګونې لپاره زیاتې لیوالتیا ته نه پرېږدي. همدغه دوه میاشتې وړاندې د خیبر پښتونخوا په شانګله کې پر چینایي انجینرانو د شي برید له امله 15 تنه وژل شوي وو چې ورسره د هغه هیواد اندېښنې د خپلو وګړو د خوندیتوب لپاره زیاتې کړي او یو شمیر کارکوونکي له پاکستانه وویستل. د شانګلې له پیښې مخکې په کراچۍ او بلوچستان کې هم پر چینایي وګړو بیلابیل وسلوال بریدونه شوي وو چې له امله درنه مرګ ژوبله هم وراوښتې وه. پاکستانی چارواکو ته ویلي چې دغلته ټول بریدونه د ټي ټي پي لخوا کیږي او د دغو بریدونو پلانونه هم د ننه په افغانستان کې جوړیږي، خو دغه ادعاوې هم د افغانستان اسلامي امارت حکومت او هم د پاکستان تحریک طالبانو په وار وار ردی کړي دي. او اسلامي امارت حکومت وایي چې دوی پر چینایي وګړو بریدونو کې ښکیل نه دي، سره له دې چې چین لا تر اوسه د اسلامي امارت حکومت په رسمیت نه دی پیژندلی، خو هغه هیواد له افغان طالبانو سره توده راشه درشه پالي او ان خپل نوی سفیر کابل ته استولی او د اسلامي امارت د سفیر باورلیک هم په ډیپلوماتیکه توګه د دغه هیواد ولسمشر لخوا منل شوی و.